اولنے سڑے بدور نبوت د جناب رسول اللہ کے ابو بکر چاگه ایمان رو اولنے سڑے عزیزانو شروع شوا خلق تا پتاو لگے دا چتا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا خود یو خدای دعوت خلق تا ورکی او وای چې دا ستاسو ټول خدایان چې دي دا غلط دي او خدای یو دی دا څه وایي خلق خلاف په دارالندوه کې میټینګ وشو ابو جهل سردارو او عمر فاروق کم پکیو ویواورا منبرانو تاسو د یو محمد عربی علاج نشي کولای چې زمونږ د پلار او د نیکه دین ته غلط وای دا بوتان چې زمونږ پلار او نیکه په دې لار تیر شوی دي دا ټول غلطو او د اوس دیو خدای دعوت خلق ته ورکړي ابو جهل کته عمر فاروق ته واورا ځان تډیر تکړه او باتور خان و عمر فاروق را پاسه دا خبره وکوا تور راوستا و زما د پلات او منات قسمی چې دا تور به الا پتی کی کیا چم چې د رسول الله سر په کټوم بلې راو تور راوسته دا اور روان چې زه د پیغمبر سر پرې کو لار کې یو صحابي په مخاوره عمر خیر خدای ډېر په غوسه ولار پرېدا هغه شمع چې تاسو پتنګان یې ما پلاتو منات قسم خورلې ده چې دا تور به ال پتی کی کیا چوم چې دا غ سر پکې ټومبلې راوړما اصحاب ورته وی چې عمر تداغ شمع مړکول تراله زما دی په خدای قسمی چې دا غ شمع رڼا خوستا کور تم تلدا کور تا ورشه د کور حال والا کور ته په منډه راغی دروازه بنده خور لګیا د دننه قران لولي او دا آیات وای تو ما انزلنا عليك القرآن لتشقى عمر فاروق دروازه وټکولل خور والا دروازه لری کړه ورته وی دا تاسلست ورور ما خو څه دی وی رانی ولې دا والله تو بیوخه په د پاساو خیراغه غیم هوا ستړی شو ودرې دو داس آکڑا ہوا ودرې دو آکڑا ہوا ذات بس آکڑا ہوا آکڑا ہوا داغه د شان سره ولاړ دی خور ورته له عمران نور مموان و بس تړې وته عمر تا خو خپل کار وکړو زما یو څو خبره واورا و عمر کزدی وهلم تمرور و زدی خورما د دنیا دستور داده چې خرونه پاسي خويندې وਹੀ فکر نشته اے عمر استاو زما په منس کې ترن نه پوره ضرور ګیرای او د خور ګیرای تعلق او د نن بعد اے عمر استاو زما په منس کې د کفر او د اسلام تعلق نن مسلمان شوی خور عمر غوندې رور تدات راشه زمونږ د خور خويند مېند حال نن مسلمان شوی او ورته اے عمر ستا پشان زرګونه عمران یو طرف تا او یواز لا اله الا الله محمد رسول الله بل طرف تا والله کبھی اسکړې عمر داسې ولاړو یکدم سرنګون شو او په جړا شو خورې د ګریوان نه ونیوه ورته له خورې استاد د محمد رسول الله په خدای باندې قسم وی چې دا زماراتلو نه مخکې د کوم قران وینو لګي بیا وایا په دنیا کې دا سه کلام وی لکه قران چې دا سه مذهب د بل کلام وی لکه کومه مزه چې د قران
زما عزیزانو لاړه خلق مړ شو چې د چا شان گریوان نه نیولې ده چوخوري استاد د محمد رسول الله په خدای قسم وي چې کوم قران دی زماراتلو نه مخکې وی لګي بیا وایا خور ورته وي عليك القرآن لتشقى عمر فاروق په جړا شو خور ته وې استاد په خدای قسمی ما هم هغه چاله بوزا چې چا داسې مزیدار قرآن تا ته ښودلی خور اورور په دې جګړه دي او جناب محمد رسول الله په سجده پروت دی او دعا کوي اللهم ايد الاسلام باحد العمرين اے اللہ دے اسلام لا مضبوط کا پیو د عمرینو یا اللہ یا ابو جہل مسلمان کا او یا عمر مسلمان کا خور ور سره دا وینه تی بیگی سری شو کېدلې ده سردار کونین تجرال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته پاسه و عمر د خدای بنده پیاس جګړه لراله و یا رسول الله جګړه لنه امراغله دل راغله چې کوم قران دې زما خور ته خودله غماته مخایا سردار کونین ورته وی چې عمر ته وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله عمر فاروق چې اسلام راوړي سردار کونین ته وی چې یا رسول الله ډېر زر کوا مال په اسلام کی ډیوټي حواله کا ما په کفر کې یو غنټه ما بس نه دا تیرا کړې ما په کفر کې یو سات ما بس نه دے تیر کړې بلکې د کفر د ترقې کوشش میں کړې دے یا رسول الله اس په اسلام کی ډیوټي را حواله کا اسه نه چې په اسلام کې یو غنټه را باندې بس تیر شي نو بیا به خدای له جواب ورکول لشما عزیزانو عرض داو عمر فاروق ته جناب محمد رسول الله وائی چې عمر په کفر کې د اسلام دورانولو کوشش دی کولو او د اسلام د نوم او نشان مټاولو کوشش دی کولو اوس په اسلام کې با چې چرته ورانځه ګوري التب جمعات جوړوي جن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا ان مسجدوں کا آج نگہبان بن گیا فیض نبی سے صاحب ایمان بن گیا کافر تکل میں آج مسلمان بن گیا عزیزان ابو جہل لعین تا پتو لگے دا چې عمر بجائے د پیغمبر د سر په کولو خو مسلمان عمر فاروق را منډه کاو د کعبه په خوا کې ودرې د اعلان یو تور ور سره دا چې واورو یو د مکه لوی سردارانو لوی رئیسانو دلنا عمر مسلمان شو سمره کوشش میں چې د کفر د ترقې د پاره کړو ان یو بلک بزیات د اسلام د پاره کوم او کم کړتو کو نو تاسو سرونه به یاد کړو زما عزیزانو دا ابتدا او آغاز د اسلام نیمه شپه د بار راووت نیمه شپه ګرځي دیوال ته غوږ نیسي دروازې ته غوږ نیسي دې کور کې چاته تکلیف نه دې کور کې چاته تکلیف نه دې کور کې چاته ځکه چې زما په حکومت کې
که په یو کور کې هم چاته تکلیف و جواب به زور بار وتو د خار نه بار وتو یوازې نیمه شپه ده او یوازې د خار نه بار وت سګوري چې یو سړی ناسته د جونګړې په خوا کې نو جاړي او ډېر جاړي عمر فاروق ورته بچي اول جاړي اثری ورته داسې وکته زکا کا لار لنډا وڅ د غریبانو په زخمونو مالګي دوړوي پختنې سلکه خو زلار وا عمر فاروق ورته وی چې جاړي ولی کې دیشي چې تا ته داسې تکلیف وي چې زه رفع کولې شما اوس سړی ته دا سپته ده چې د امیر المؤمنین دی ا مسافر ورته وی چې په دې جونګړه کې مې دننه خزه دا هغه بیمار ده او هغه ته درد زی لګېدلې ده بچی پیدا کیږي په دغه ټیم کې زور نږدې کېده نشم او بل خزه شته ده نه غریب ما او د خدای غریب ما او د خدای نه هر ما نه مې د ډاکټر وشتا او نه مې د داینې وشتا نه را سره څوک راځي چې په دغه وخت کې مې د دې ښځې خدمت وکړي نو جاړم ځکه چې هسې نه چې چېرته مړلی شي الله حضرت عمر ستا ښځې ته د خدمتګاري ضرورت دی ویلی وی یو منټ په یو منډه کور ته را او خپله ښځه یې راپاڅوله څه چل دی ویاله بیبي زر کوه په خدای قسم چې الله پاک د جنت دروازې درته کولاو کړي دي د داسې لوی خدمت موقع درته په لاس دروستې ده چې شاید چې په ژوند کې داسې موقع درته بیا پیدا نشي د یو غریب ښځه د بچی پیدا کیږي که دې وخت کې څه ضروري د ښځو څه څیزونه میزونه یې هم ځان سره راواله حضرت عمر بیبي قجوري او ستوان راواغسته او عمر مخکې او ښځه ورپسې او په دې مهرو کې منډې وی عمر چې ورسېدو د غریب جونګړې ته بیبي چې دننه کوله نو لاس نه یې ونیوه ورته وی او بیبي ستا دې د خدای په ذات قسم وي چې د دې غریب د ښځې داسې خدمت وکړه لکه چې د خپله خور او یا د مور وي بیبي دننه لاړه عمر هم بار په ځمکه هغه مسافر سره کېناست ډېر ساعت تېر شو چې وخت تېر شو نو بیبي دننه د عمر فاروق آواز چې یا امیر المؤمنین مبارک شه وراره دې پیدا شو مبارک شه وراره دې پیدا شو آبار چې کوم غریب سړی ناست هغه پر اګدېدو شو چې دا امیر المؤمنین دی ښځه هم دننه په لړزان شوه چې بار امیر المؤمنین ما ته راغلی او دا د امیر المؤمنین ښځې زما دومره خدمت وکړو ښځې او خاوند باندې لړزه ولګېده د ښځې ایمان ته وګوره چې د مزدور بچی ته د میړه وراره وی نن به د مزدور بچی ته د خان ښځه د هغه وراره وی عمر فاروق هغه مزدور رپیږي لګیا دی نو عمر ورته وی چې بجا اتنا بھی خدمت آپ کا سر لا نہ سکتا تھا بجا اتنا بھی خدمت آپ کا سر لا نہ سکتا تھا غلامی کی سند شاہ امم سے پا نہ سکتا تھا وہ مسافران کزد غریب و خدمتگار نوی زد غریب و همدرد او پنی مشپا میں خزد غریب و خدمت لنوی راوستے نو نن بزمانا ما د محمد رسول الله د غلامانو په لیست کې لیکل دا نن چې عمر ما او په دنیا کې ملو یا سلسله د په خدای قسم چې لوی کړه خدای زکایم چې ځان خاورې ګڼم تاسو خیال کړئ حضرت عباس راغه دعوی وکړه په امیر المؤمنین عمر فاروق باندې عدالت کې چې حضرت عمر زما د کور پرناله غرزولې ده مجسټریټ
سمن واستولو پا امیر المومنین پسے چا عدالت تا پیش شا. امیر المومنین را روان شو او عدالت ترا قاضی ناستے او امیر المومنین ولار دے. وی حضرت عباس پتا دعوی کرے دا چھ د زما د کور پرنالا غرزولے دا. جوابو کا کنی قیدوم دے. امیر المومنین ورتاوے چھ دا پرنالا مازکا غرزولے دا چھ دے پرنالی کے او بچرات لی دباران نو دا مسجد نبوی دیوالے والو نو دیوالے خرابولو نو زکماوی چھ دا پرنالا غرزوا. حضرت عباس توی چھ استوایا. حضرت عباس وی پا عدالت کی چھ دا پرنالا ما دا محمد الرسول اللہ پا حکم پا دا غزے کے لگولے وا او پا دا وقت کی دا مسجد نبوی دیوال موجودو. کد دیوال وجوے نو پیغمبر پکارو چی ویلی وی چی دلتا ملگوا کم شے چی پیغمبر لگولے وی عمر استا حق نشتا چاہتا ہو غرزے. حضرت عمر تا عدالتو کت چی پرنالا بلگے یا بو سزا درکا وما. عمر فاروق وی چی عدالت دا فیصلہ کی کدا فیصلہ دا پخپلا حکم. عدالت ورتوی چی تے حکم وی دا پرنالا چی زما دا محبوب پا حکم لگے دلے وا نو سزائے دادا چی اس دا عباس با زما پا دی اگو باندی خپی کی دی او دا پرنالا با بیا پا دی خپل زیبان دیو لگئی. امیر المومنین دا جہان دا تمام عرب و عجم امیر و سردار آغا حضرت عباس پوگو باندے سوری ورتوی جدا پرنالا بیا پخپل زیبان دے ہو لگوا. عادل و انصاف دیتا ہوئی کتو واقع ملک سربرائے نو تبع عمر فاروق وند دشپے گرزے نیم شپدا یو کور کے بن بن کیگی غوگے ورتونی چه غوگه ورتونیو نو یو خزا یوازې پرته دا اسمان ته ګوري او جاړي او د خاون درمان کوي. په کور نه خاوکړه سبا هغه خزا دربار ته وغوښته. بیبي تا بیګا ولې جړل؟ وې صاحب زما خاون تا غزا تاستولې. وې څومره موده وشوه؟ یو کالوش. عمر ورته وی تکینه لګه بیبي زرا اعظم. عمر کور تراغه خپل خزه ته وی چې بیبي په دې مې پوي کا چې خزه سره څومره مودا خاون نه نو دا گزاره کولې شي. نو بیبي ورته وی چې سلور میاشته نهایت شپږ میاشته تمره پورې د خزه وخت لري دیش. حضرت عمر راغه سرکاري آرډر یو کو چې څومره کسان غزا لذي او چې شپږ میاشتې تیریږي فوراً به کور ته واپس راځي او د هغې په ځای به نور سړي بیا ځي. او بیبي ته یې وویل چې نن سبا به ستا خاوند واپس سپیشل سړی ورپسې ولېږلو او د محاذ جنګ نه د هغې میړه واپس کور ته راوست. د یو غریبې ښځې بیا د شپې ګرځي غوږ به داسې دروازې ته کېښو چې دې کې هسې نه چې څوک فریاد کوي سبا به ما نه خدای تپوس کوي. یو کور دی د مور او لور پکې جګړه ده. مور یې پایو کې اوبه واچوه، لور یې حضرت عمر حکم کړی دی چې پایو کې اوبه وانچوه. مور یې ورته وی عمر نیمه شپه ده چېرته اوده به پروت دي. لور یې وی مور خبره ټیک کې عمر به اوده پروت دي خو د عمر خدای خو اوده نه دی. د عمر خدای خو ما ته ګوري که زما عزیزان د کم حاکم په زړه کې چې د خدای یاره وه والله العظیم هغه ویمنا او د خلقو پړه کې د هغه یاره دا امیر المؤمنین دی. بله شپه بیا ګرځي لګیا دی د یو ونې لاندې یو ښځه پرته ده کټوه یې ایښې ده په نغري باندې کاڼي پکې اچولې دي ماشومان درې بچي ورته پراته دي
چې ماشومان لوګا تنکی او په جراشي دا د کټوه کې سمسیو لړی کړ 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 आवाज وشي بیا ماشومان چپ شي. ډېر سات عمر فاروق دا تماشا کولا ورغه وی بیبي دا څه دي دا ولې ورته زا ظالمه د دردمند زړه ولې درد وي. عمر فاروق ورته وی بیبي والله کتر غلار شم چې ترسو دی حلوه لیلوي ورته وی بچ حل نو منی ویل نزنو خبر اور دا درې می بچی دی زې مور ما نندره مورل د چې زم نه هره مو دا بچی مم نه هر دی پدې کټوای کې می کانی چولی دې چل باندې نندره مورل د چې دوی دوکا کاوما. عمر فاروق ورته وی چې بیبي تا د دې امیر المؤمنین ته درخواست نه دی کړی. اخذ ورته وی چې بچیا خدای پاک دې د دې امیر المؤمنین تباہ او برباد کی. خزه ته اوس پته ده چې امیر المؤمنین هم دا ورته بیبي ولې وې زما سکار دی چې زما امیر المؤمنین ته درخواستونه کوم دا خدا امیر المؤمنین فرض دی چې ما پس راشي زما دروازه وټکي او ما نه تپوسو کې چې تا ته تکلیف دی. عمر فاروق ته چې دغه بوډۍ دا وی په منډه کور تراغه قجوره او ستوان اوړې راواغست چې ورو رسیدو نره باران و بوډۍ مود شوی و اور مړو ماشومان مودو وړې واغل. امیر المؤمنین پخپل روټای پخې کړې پخپل پخې کړې بوډۍ مرا پاسولا او ماشومان روټای په اخرولا پلمن ورته خله پاکې کړې ورته وی بوډۍ هغه امیر المؤمنین زما و بوډۍ کپ قیامت کې ستا او استاد بچو په سر کې زه خدای ونی و منو څوک به می اخلاص کی. دا وجه عمر مړ کې د نو خدای ته وی یا الله ما چې دنیا کې څه کړی دی خدایا داغه په بدل کې څه غواړم نه خو چې سراته و نه وای. یو خدای اوس په تا دوړ دي مونږ کړې نه په درې مورد جبرائیل علیه السلام پتا مای کنه هغه ورته لالی ولا علیا یا پروردگار سرا کوم خو چې سراته و نه وای خالی می پرېګ دې. دا د عمر وینا عزیزانو چټي ورکا ابوډای ته چې بچیا سبا براشي چې ستا بچو ته نفقه د بیت المال نه جاریش. دا د عمر ایمان دغه عمر چې واله شو حضرت علی راغه وی یو حکیم راولما اسرا کوي پاسور شو یو لارې کلی نه حکیم را روان چې نیمه لارې تراغه حضرت علی ورته وی حکیم صاحب کوشا او زه واپس وی ولی وی عمر وفات شو. وته څنګه وفات شو څوک خراغلیم ندی څه خبر وی بس وفات شو. وی ما به پوهه وی دا وګوره پردای چیلای پردی بوټي خوري لګیا عمر چې ژوند دیو نو پردی بوټي پردای چیلای نشو خوړې. د کوم امیر چې فضله کې د خدای یاره وا داغه په یوازې په انسانانو حکومت نه والله داغه په حیواناتو حکومت. دغه عمر جهاد دی په یو ځنګل وراله مرګرو ورته وی دی ځنګل کې زمری دی غرق بشو. عمر غوګونو کې ګوتی ورکه او اذان شروع چې اذان وکړو ځنګل ته یو ځنګلا او د ځنګل حیواناتو مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپیان په دلار زود الار خالق ہے. صحابه قسم خوري چې ډلې ډلې زمری مولید چې د ځنګل نه تختیده او مونږ له لار پرې خو. عزیزانو دغه عمر دی د مصر یو وفد راغی چې دا دریای نیل چې دی کال کې یو ځل روچت او مونږ یو جوړه کړی جنې
دغه دریاب ته چې وروغورځو نو سر ټیټ کی بیا کال پس بیا راوچت شي بیا دا چل کوي. عمر وی خاغ دو ګوتی چټي ولیکل بی وی لیکل چې دریابا کته دا کار د خدای په حکم کې خو ټیک ده او کته په خپل اراده کې نو د عمر نامه دی اورېدلې دا وکنه. مورخین قسم خوري چې دا چټي دریاب ته واچولو هغه چې دریای نیل سرخ کته کړه د ترنه بیا نه دی وچت کړه. د حکمران طبقه چې د زړه کې د خدای یره وا والله دریابونه تیریږي د زنګل زمری تیریږي. زنګل زمری عمر خو ډېر لوی سړی و. حدیث الله عمر فاروق په چړو والے شو په محراب کې یو سړی تپوس ته راغی چې تپوس ته راغی تپوس یې وکړو واپس روان شو نو داغه د لنګ لږ اوږدو نو ورپسې راښکلی کېدو. ویل بچیه خبره واوره چې را واپس شو ورته وی چې زما آخري وخت دی لږ ساعت پس مړ کېږم خو یو حدیث زما د محبوب را یاد شو چا مې په ذمه پاتې نشي چې تا ته یې ووایم. یو حدیث واوره د چا چې دا ګیټۍ په لنګ او په پنسو کې پټې وي نو لا ينظر الله الیهم یوم القیامه هغوی ته به الله د قیامت په ورځ د رحمت په نظر نه ګوري. عمر فاروق په داسې وخت کې حدیث په چړو والے دی ویني تی بیگی سات پس وفات کی. تپوس ته یو بل صحابي راغی چې ورته وکړه نو کمیس ډیر خیرنو نو بیبي ته ولا وی چې دا کمیس خو ورته لک بدل کا. نو بیبي ورته ویلې چې په خدای مې دې قسمی کوي بل کمیس تا نو چې دا ولا وینځم نو ورواغوندم څه شي چې دا خبره بیبي وکړه نو عمر فاروق صحابي ته आवाज وکړ چې زه چې مړ شم او ما خخوي څه وخت کې نو زما په دې مخ باندې خاوره ومولوي زما دا مخ په خاورو خړ کوي چې خدای له خړ مخ لاړ شم. نو بیبي په جړا شو صحابي په جړا شو چې دې کې څه راز دی. ورته وی چې خاور ذلیل شه دی چې زما مخ په خاورو خړوي نو دا مې یقین دی چې خدای به را باندې رحم. خلق دغه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.